بل چې کوم دی نو موږ سره راځي یو خو لیپیډس شو، بل چې کوم دی نو موږ سره پروټینز دي. پروټینز چې کوم دي نو موږ سره څه کار کوي؟ پروټینز موږ سره په سیل ممبرین کې چې کوم دي نو هغه یو ډینس الکترون ډینس مالیکیول دي، الکترون ډینس مالیکیولز دي چې هغه مونږه وګورو نو د لیپیډ چې کوم فلویډز سټرکچر دی بر چې مونږ وکتل څنګه فاسفولیپیډز چې کوم سټرکچر نو د هغې چې کوم سټرکچر دی هغه د برقرار ساتلو دپاره دا ډینس الکترون مالیکیولز چې کوم دي دا مونږ سره مدد ورکوي په دې سټرکچر برقرار ساتلو کې. یا چې کوم دی نو بل مونږ ووایي چې پروټیکشن ورکوي په سنټرل لیپیډ لیر کې، چې څنګه مونږ ووایي پروټیکشن ورکوي څه ته؟ د لیپیډ بایلیر پورشن ته د سیل ممبرین. نو دې ته چې کوم دی نو دې کې بیا دوه مونږ سره پارټس دي. د فرست ون از integral proteins. integral proteins چې کوم دي مونږ وایي چې integral protein مونږ سره trans membrane proteins دي. trans membrane څنګه مونږ دلته وایي فاسفولیپیډس کې چې دا ممبرین دی نو trans پروټین ممبرین چې کومي نو ټرانس پروټین به داسې شیپ کی، مطلب بره به موي او لاندې به راغلی وي. دا ټرانس ممبرین پروټین دغسې شیپ کی او دا چې کوم دی نو ټول سیل باندې نه وي، دا ځای په ځای موږ سره موجود وي. دې نه پس چې کوم دی مونږ وګورو نو دا انټیګرل پروټین څه کار کوي مونږ سره؟ نو مونږ سره چې کوم دی نو دا باوند وي ټایټلی سیل ممبرین سره. او پریفرل پروټینز چې کوم دي دویم پارټ دی مونږ سره، یو انټیګرل دی یو پیریفرل دی. نو پیریفرل پروټینز چې کوم دي دا مونږ سره دویم ټایپس دی د پروټینز لیر چې هغه مونږ سره ځای په ځای اخوا دیخوا یا انر طرف ته چې کوم دی نو مونږ سره باوند وي یا اوټر طرف ته چې کوم دی نو مونږ سره باوند وي او دا ځای کې دا موجود وي یا ایکسټرینزیک یا انټرینزیک. خو انټرینزیک چې کوم دی نو دا انټیګرل پروټینز ته وي او ایکسټرینزیک چې کوم دی نو دا مونږ سره extrinsic proteins چې کوم دي نو دا مونږ سره پیریفرل پروټین ته وي او انټیګرل ته انټرینزیک وي. بل چې کوم مونږ ووایي چې پیریفرل پروټینز دي نو پیریفرل پروټین کې مونږ سره دوه قسمه پروټینز دي، یو انټراسیلولر پروټین دي intracellular proteins او یو مونږ سره دي extracellular proteins. دا مونږ دوه ووي چې دا څه ته وایي. نو intracellular protein چې کوم دي نو دا located وي inner side باندې، inner side باندې مو سره located وي of the cell، مطلب near to cytoplasm. extracellular proteins چې کوم دي نو دا مو سره extracellular compartment ته چې کوم دي نو مو سره نږدې وي او دا به چې کوم دي نو extracellular fluid طرف ته مطلب سیل نه بهر طرف ته. بیا چې کوم دي نو د پروټین فنکشنز څه دي؟
function of protein in cell membrane. The integral proteins چې کوم دي integral protein integrity of the cell چې کوم دی هغه موږ سره برقرار ساتي د structure چې کوم integrity ده موږ سره برقرار ساتي مطلب یو شان ساتي same in size and shape. دویم فنکشن موږ سره کیمیکل پروتین چینل چې کوم دي نو موږ سره موجود دي چینلز موږ سره موجود دي په پروتین ان نیچر کې هغه د وجه چې کوم دي موږ سره واټر سالوبل سبسټانسز چې کوم دي هغه موږ سره throughout the cell membrane. صحیح شو او بل چې کوم دي داسې کیریرز پروتینز پمپ دي چې هغه موږ سره سوډیم پوټاشیم چینلز چې کوم دي موږ سره کیری کوي مطلب د دې ایکسچینج کوي نور چې کوم دي موږ سره کوم پمپس دي نو هغه پروتین ان نیچر دي receptors دی په پروتین ان نیچر چې هغه هارمونز او نیورو ترانسمیټر د پاره receptors دی هارمونز ایکسچینج د پاره او نیورو ترانسمیټر چې کوم دي نو هغه التا اٹیچ کی بل دی کې مونږ درې ویلو چې کاربوهایډریټس مونږ سره په سیل ممبرین کې نو کاربوهایډریټس مونږ سره څه کار کوي په سیل ممبرین کې نو ګلایکو کیلکس مونږ سره چې کوم دی نو جوړی د کاربوهایډریټس نه ګلایکو کیلکس او دا چې کوم دی نو کور کوي آل اوور د سیل ممبرین موږ سره دا چې کوم دی نو کور کوي نو دی کې موږ سره سم اف د کاربوهایډریټس چې کوم دي هغه موږ سره انر سایډ باندې هم پریزنٹ وي چې هغه موږ سره پروتین سره میچ شي دینه ګلایکو پروتین جوړ شي او څه چې کوم دی نو د لیپیډ سره بایند شي دینه ګلایکو لیپیډز جوړ شي نو د دې څه کار دی فنکشن د دې چې کوم دی نو موږ سره نیگیټیولی چارجډ سبسټانسز موو ان او آوټ کوي اینه پس چې کوم دی نو موږ وایي چې فنکشن آف سیل ممبرین څه دي فنکشنز آف سیل ممبرین چې کوم دی موږ سره دا موږ سره پروټیکټیو فنکشن ادا کوي مطلب سیل ته پروټیکشن ورکوي بل چې کوم دی نو موږ سره څه کوي سلیکټیو پرمیبیلیټي یو پراپرټي ده سلیکټیو बिलिटी मतलब कुछ चीज़ें जो हैं वो अंदर जाने देते हैं और कुछ चीज़ें जो हैं वो नहीं जाने देते एब्जॉर्प्टिव फंक्शन की कम दे एब्जॉर्ब फंक्शन भी है जो एब्जॉर्प्शन करती है बल्कि कम दिन मुंग सारा एक्सक्रीटरी फंक्शन दे
excretory function مو چې کوم ویسٹ پروډکټ دي هغه موږ سره بهر شي او کوم چې یوزفل سبسټانسز دي اکسیجن شو هغه موږ سره اکسیجن چې کوم دی نو دا یو یوزفل سبسټانس دی نو دا موږ سره ان کیږي او کاربن ډای اکساید چې کوم دی او نور ویسٹ چې کوم دی هغه د بلډ په ذریعہ د سیل نه بهر ته راوځي بل چې کوم دی نو دی کې ایکسچینج اف ګیسز دی چې هغه مونږ اووي ګیسز چې اکسیجن دننه ځي او کاربن ډای اکساید بهر راوځي بل چې کوم دی نو مونږ سره مینټیننس دی د شیپ او د سټرکچر دا مونږ سره برقرار ساتلی شي د سیل دینه پس به مونږ وایو سایټوپلازم او د سایټوپلازم ارګنلیز او هغه کار څه کوي او د دې لپاره که تاسو نورو دغسې انفارمیټیو ویډیوز غواړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ لایک یې کړئ او شیر یې کړئ خپلو ملګرو سره چې تاسو دغسې انفارمیټیو ویډیوز تاسو نه مس نشي والسلام